السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په دې نننۍ ویډیو کې به زه ستاسو سره د خیبر پښتونخوا پولیس کلیرنس کوم چې سرټیفیکیټ انلاین پروسس دی هغه مکمل شیر کوم چې تاسو دې ته انلاین اپلای څنګه کولی شئ او دا سرټیفیکیټ به تاسو څنګه حاصلولی شئ. نو د هغې دپاره داسې ده چې تاسو به لاول د پلی سټور نه ځان له د پولیس سهولت مرکز چې کوم ایپ دی دا به ډاونلوډ کړئ. د سکرین باندې دا مخامخ دی او دې کې به بیا تاسو لاول په سر خپل اکاونټ ساین اپ کوئ. صحیح ده. د هغې طریقه کار داسې دي تاسو چې کله داسې دا اپ انسټال کړو دلته نو دی به تاسو ته داسې اوپن شي. نو کریټ اکاونټ ته به راشئ، خپل فل نیم به دلته انټر کړئ او ستاسو چې کوم نوم دی که نه د هغې نه بعد تاسو به خپل ایمیل اډرس دلته ورکړئ، بیا د موبایل نمبر او دغه شانتې ستاسو چې کوم موبایل نمبر بیا CNIC شناختي کارډ نمبر که نه دي د هغې نه بعد لاندې تاسو به دلته یو پاسورډ انټر کړئ چې تاسو ته یاد وي. صحیح ده. په دې طریقه باندې به تاسو خپل اکاونټ دلته کریټ کړئ. د دې ترتیب نه بعد چې کله دا ساین اپ شو دا به تاسو راځئ د لاګ ان کیټګري ته. صحیح. د هغې نه بعد به بیا تاسو د لاګ ان سیکشن ته راشئ. دلته کې به CNIC او پاسورډ دا به دوباره انټر کړئ او خپل اکاونټ به دلته کولاو کوي. صحیح دی. تاسو اکاونټ به داسې تاسو ته مخامخ کولاو شي. لاول په سر د دې چې کوم لک دی دوباره زه تاسو ته ځای راوړم. د ایډټ پروفایل ته به پکې راشئ که نه. دلته کې به بیا تاسو لاول خپل نوم ورکوئ، بیا ستاسو د والد صاحب چې کوم نوم وي هغه به صحیح ورکوئ چې سپیلنګ مسټیک پکې درنه ونه شي او ورپسې بیا د ډسټرکټ دا کیټګري ده د دې نه به تاسو یو ډسټرکټ سلیکټ کړئ او بیا ورپسې ریلیجن اسلام او ډیټ اف برث په سلیکټ کړئ خپل. صحیح ده. د ډیټ اف برث د سلیکشن نه بعد چې دی نو بیا د CNIC دا ایشو ډیټ دی لاول به ډیټ اف برث بیا ډیټ اف برث نه بعد CNIC ایشو ډیټ دی بیا پسې ایکسپایري ډیټ دی او که بالفرض تاسو بلډ ډونیټ کول غواړئ خو بیا به دا مارک کوئ. صحیح ده. او که بلډ ډونیشن نه غواړئ نو بیا به دا ان مارک کوئ، مطلب د دې مارکینګ ته بیا ضرورت نشته. صحیح ده. په دغه صورت کې دا به داسې ان مارک کوئ او بیا ستاسو بلډ ګروپ چې کوم وي هغه به ورته دلته منشن کړئ، بیا ستاسو کاسټ مطلب پښتون. صحیح ده. او لینګویج کې پښتو او تاسو امپلای سټوډنټ کې نیشنلټي ستاسو سره څو ده نمبر اف نیشنلټي ستاسو نه تپوس کوي نو زموږ سره چونکې یوه ده موږ به ورته یوه سلیکټ کړو. بیا پروفیشن دې کې به ورته ادر کیټګري بیا د پاسپورټ نمبر. صحیح ده. او بیا پاسپورټ کله ایشو شوی دی او د هغې ایکسپایري ډیټ دا دواړه به ورته منشن کوي. صحیح ده. او د دې نه بعد به تاسو دا سیکشن سیو کړئ ځان سره. صحیح ده. بیا به راځو دا دی کې اپډیټ ایډرس ته سیکشن دی نو په دې کې به تاسو خپل ایډرس چې کوم دی هغه به ورته منشن کوئ لکه ستاسو ایډرس بیا کوم ډسټرکټ وي هغه بیا سټیشن مطلب ستاسو چې کوم پولیس سټیشن نیرست تاسو ته نږدې. صحیح ده. او سټے فرام او سټے ټو ډیټ د دې مطلب دا دی چې تاسو دلته کې دا تاسو چې کوم ایډرس ورکړل دی د کلي نه دلته کې اوسېږئ نو که تاسو چونکې پرمننټ یې خانداني نو بیا مطلب دې کې بیا تاسو چې هر ډیټ ورکړو که نه مطلب 2000 ورکوي 1999 دا فرضي ده دې کې تاسو هر څنګه انټري وکړه. صحیح ده. د دې نه بعد بیا راځي دا تاسو به دا سیو کړئ ځان سره. صحیح ده. دا به هم سیو کړئ. بیا راځي ستاسو سره یو څو اپشنز دي ګوره ورته د اپډیټ ډاکومنټس کې ستاسو CNIC پرنټ بیا د CNIC بیک او د پاسپورټ یو تصویر دا به تاسو په دې نه اټیچ وای نو CNIC پرنټ په ورته اپلوډ کړئ موبایل کې که تاسو سکین کړي یا په کمپیوټر باندې بیا دغه شانتې CNIC بیک او پاسپورټ سایز پکچر. صحیح ده. د دې کیټګري نه بعد دا به اټومیټیکلی د دې سیو کول ته ضرورت نه شي خو تاسو څنګه اپلوډ کړل به خپله سیو. صحیح ده. بیا راځو پکچر ته نو تاسو به ګوره د پکچر دپاره
دا لفظ تاسو دا لوګو غونټی نه کنه د تصویر دا په دې پین باندې کلیک کړئ نو تاسو ته تاسو کې چې پکچر تاسو دا ګیلری ایمیج د سن را لګی کنه ورته خاصاري دا لایو ده د تاسو لایو را لې صحیح ده ما فرنٹ کیمرې نه راوغس او دا پروفایل د سره سیو ها دا تاسو پروفایل اپډیټ شو د دې نه بعد چې کوم پروسس ته وس لکه پدې کې تاسو بار د پاره دی دا پولیس کلیرنس فار ویزا تاسو کله را سلیکټ کړئ کنه د دې اپشنز به تاسو ته مخې ته راشي ګوره ها اوس موږ سره الریډي څه دغه نشته دی ګوره ایډ ا ویزا کلیرنس صحیح شو ما اپلیکیشن باندې کلیک کو ها دا پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ دی باندې ما کلیک کو فار ویزا کنه نو دا د کوم تاسو کې چې کم ملک ته دی صحیح ده جب وتا چې تاسو کم ملک ته دی هغه کنټری به سلیکټ کړئ صحیح ده او تاسو ته کوم د سہولت مرکز تاسو په ډیسټریکټ کې نږدې نو مطلب موږ د سواد کې موږ ورته دلته سواد اډ کړل صحیح شو دي او پرپس د سره لپاره دی وزټ ته ایمیګریشن سټډي امبیسي کلیرنس ته جاب دی اډمیشن لپاره دی سره لپاره د پکاري تاسو به هغه پرپس هم دلته سلیکټ کړئ دا ها ډاکومېنټس کیټګوري دا د کوي کنه چې تاسو خپل بلډ ریلیټیو دی یا بل څوک دی صحیح ده نو چې تاسو خپل نو دا کې به مای سیلف کې صحیح ده او سیو چینج بکې صحیح ده دا چې کله تاسو سیو کو دا یې نه بعد به بیا تاسو څه کوئ دا کې دا وزټ ټو ارایول ابراډ تاسو چې کله دا سلیکټ کړئ نو تاسو پروفایل ته ځئ کنه دا یو ډاکومېنټس پر راغلی تاسو ته دوباره دلته شو کوم بس دا چیکینګ آی ډي باندې صحیح ده په دې کې اوس دا ایزی پیسې د طرف نه چیرې دا ون بل کم لینک والا چې دی آی کې بتا سو دا ټرانزیکشن آی ډي ورکې نو د دې ټوټل اماونټ 2000 روپۍ دی نو چې کله تاسو دا پیډ کړئ نو دا پیمنٹ ویریفیکیشن چې دی دا به دې ریډ مارک شي لکه داسې صحیح شو دي دا غنه بعد بیا راځي د نادرا ویریفیکیشن کې چې دی نو تاسو په سنټر کې یا تاسو ډیسټریکټ کې کوم تاسو ته نږدې د ای سہولت سنټر کې کنه تاسو چې ولدا خپل سي نشي ورکې دا چیکینګ آی ډي نو په دې باندې باغ تاسو هغه فنګر ویریفیکیشن کوي د نادرا ای سہولت کنه هغه چې کله وشي دا نه بعد بیا دا باندې د ریډ صحیح شو ها او دا پولیس سټیشن کوم سټیټس چې دی دا باندې سلا ریډ مارک نو چې کله د دې پولیس سټیشن نم کلیر شي کنه نو د بیا دسي گرین مارک شي صحیح شو نو بیا چې تاسو کوم پال سنټر نږدې کنه هلته کې بیا تاسو دا پولیس کلیرنس کوم سرټیفیکیټ دا نه تاسو بیا دا حاصلوي نو په دې طریقې سره تاسو د خیبر پختونخوا د پولیس کلیرنس کوم نوی انلاین طریقه کار دی هغه ته تاسو په دې ترتیب باندې اپلای کولای شئ امید لرم تاسو به ویډیو خوښ شي تاسو چینل باندې وی نو زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ چې را رواني مخکې ویډیوګانې تاسو سره دا غي اپډیټ په وخت باندې درځي الله پامان